بسم الله الرحمن الرحيم په ګرامېټري کې د سیمپل وزن معلومول ګرامېټري کې موږ دا خبره کړې وا کچرته موږ سره انالیټ زمونږ رسوبو کې په کرستلي شکل کې نو د کرستلي رسوب وزن باید 0.5 ګرام وي تقریبا عظمی باید دومره راشي او کچرته انالیټ زمونږ رسوب کوي او د رسوب شکل امورف دی کرستل نه دی نو دا رسوب وزن باید 0.1 نه 0.3 ګرامه پورې دغې کرستلي رسوب یا امورف رسوب د 0.5 0.1 0.3 دا خو اخیره پروسه ده رسوب جوړ شوي نو دې دپاره چې دومره رسوب باید جوړ شي د دې نه باید زیات جوړ نه شي نو باید موږ سمپل اندازه کړو سمپل باید څومره واخلو نو موضوع همدا ده چې د دغې دومره اندازه رسوب جوړولو دپاره سمپل باید څومره واخلو اعظمي سمپل باید سړی څومره واخلو نای کی دا دویم مثال دی بیش پارس بپیٹ دا منسر الیاج دی دا سربو دا پی بی دا لیڈ دا پلبم نو منگا دا الیاج باید سمر واخلو یعنی دا سیمپل دا الیاج باید سمر واخلو چی پاگی کی منگا پی بی از پی بی سلپیٹ پیدا عام طور پر روسی گریڈ سی بی روسی گریڈ بیش پارس الیاجونه چې دي دا 15.9 تر 18 پورې سرب لري نو پی بی که موږ وګورو پی بی موږ سره الیاج دی او زه غواړم چې دا رسوب ورکړم ده ته په پی بی سلفیټ شکل کې نو زه دې سره پریسیپیټیټنګ ایجنټ اچوم مثلا یو سلفیټ اچوم منحل پی بی سره بی بی الیاج سره او پی بی آی کې ما سره رسوب کې پی بی سلفیټ خو د الیاج به خامخا ته محلول جوړې ډارې خو پی بی نه کوي د الیاج به ته محلول جوړ کړي حل به یې کړي بیا به پکې پریسیپیټیټنګ ایجنټ واچي چې هغه سلفیټ دی نو پی بی به رسوب کې زه پی بی سلفیټ نو اوس که موږ معادلې ته وګورو نو یو مول پی بی مثال کېږي د یو مول پی بی سلفیټ سره او یو مول پی بی دا 200 ګرامه پی بی کېږي نو 200 ګرامه پی بی خالص 303 ګرامه خالص صرف سلفیټ ورکړي زما رسوب پکار دی 0.5 ګرامه نو زه باید څومره ګرامه صرف ما سره باید دي یعنی خالص صرف او سیمپل باید څومره باید زما سره چې 1 ګرام نو کدا زه حل کما نو 200 ضرب 0.5 تقسیم پر 303 دینا رازی سی پر اشاره دری سالور یو پینزا تا سالور دو خالص رب چه بلکل خالص رب خو منگ سر خو علیاج ده آغا پینزش پیتر نووش پیتو پوری آغا علیاج منگ سر رای پایی که سرب دوم رای نو منگا ده پینزش پیتو ووش بود آو ست شپکش پیتو ولیو چه مونیو؟ شپکش پیتو ولیو نو اوس په موږ محاسبه وکړو چې 100 ګرامه الیاج چې واخلي نو هغه کې 60 ګرامه سرب وي نو که زه 1 ګرامه خالص سرب واخلم نو د الیاج وزن باید څومره ما سره وي الیاج باید څومره واخلم نو که ما سره 1 ګرامه که نه نو 1 ګرام څه دی 5 ما معلوم کړی دی 5 موږ څه معلوم کړی 0.3 سالور 1 5 8 سالور 2 دومره ګرام خالص سرب چې واخلی نو ما ته به وای ګرام الیاج دې لپاره پکار دی نو وای به سره مې سایې شې سل ایکس یا سل زر دې 0.3 سالور 1 5 8 سالور 2 تقسیم بر شپږ سپېت نو دینه چې دا حل کې دلته ګورم ما د ایکس قیمت اچولې دی
ادی وځه ډایرکټ ما دا کی مت مچول شو نو دین راځي تقریبا 100.3 ګرام راځي نو ګورځ با اصل کې زما څه پکاره زما پکار دې پر 3.5 ګرام څه سرب سلفیټ نو سی تقریبا 3.5 ګرام او په دقیقې مو واخلو نو دا مو سره 3.5 یو 8 ګرام باید دا واخلې دومره باید چې ته واخلې دا الیاژ نو دا به تاسو 3.5 ګرام څخه درکړو سپورې نو 3.5 یو 5 ګرام الیاژ با 3.5 ګرام څخه ورکی د لیډ سلفیټ رسوب ورکی نو دا کوم ما سبي چې موږ کوو چې باید رسوب دومره جوړ شي او دا سی او شیا شان شي نو دا ما سبي باندې نه دا په شي باندې دي ما سبي کله چې موږ یو چې دومره سیمپل واخلې جس ما سبي شي ما سبي پاسه ځم نه خبره کوو او ما سبي دا ما سبي د کوم ځنه کیږي دا د ایکویشنز نه کیږي ما دلونه کی ما دلته به وځي کی ما دلته تار سوي چې باید څومره واخلې